د خړه د خړه د خړه غټه د خړه توره توره بول دا نش خطا زم پر ډبره یې شو زده ولګ دا غسه غټه ولګ لاندې ډبره ولګ یا ټاکي شو ټاکو سنگ دا وای نه دا لګیدا وسته ته بالکل شپرو دي شو شایسته لګیدا معمولی این چند خوشی لگی درشی.